له تلونیوس سره په تازه مرکه کې د غني په اړه د ذبیح الله مجاهد وروستۍ څرګندونې بیخي حیرانونکي دي. دا چې څه اول یې ویلي دي، که دا ویډیو تر اخره وګورئ نو خبره به شئ، او همدارنګه ستاسو نظرونه مې هم اخیستي دي. اوس راځم دې ته چې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د مخکینی حکومت پرځېدل د افغانستان د خلکو په ګټه نه ګڼي او وایي چې دغه سقوط له هغه څه سره تضاد کې رامنځته شو چې پلان یې نیول شوی و. ښاغلي مجاهد له تلونیوس سره په ځانګړې مرکې کې وویل چې په افغانستان کې د اوسني وضعیت ستر لامل په ناڅاپي توګه د کابل پرځېدل دي. د نوموړي په وینا د سولې خبرو دوام او له تیر حکومت سره د جګړې پر پای ته رسېدو په سلا کېدو سره به اوسنی وضعیت ډېر ښه وای. که چیرې ټول مسایل حل شوی وای، جګړه درېدلی وای، د اوسني وضعیت پرتله به یو ښه پایله رامنځته شوی وای. مجاهد په کابینه کې د بدلونونو له راتلو هم خبر ورکوي او زیاتوي چې نور هیوادونه نشي کولی د ټولګډونه حکومت په پلمه خپل کسان په کابینه کې ځای پر ځای کړي. هغه زیاته کړه چې بعضې هیوادونه په شمولیت ټینګار کوي په داسې حال کې چې په حکومت کې ګډون موجود دی او په کابینه کې له بېلابېلو قومونو څخه حضور لري. که چیرې اشاره کوي چې کسان دې وي، بیا دا سمه نه ده. په دې ورځو کې د اسلامي امارت ټولې ډیپلوماتیکې هڅې د نړۍ له لورې د دوی د رسمیت په پیژندلو ورټولې دي. د اسلامي امارت ویان امریکا له افغانستانه د مادي او معنوي پانګې پر ایستلو تورنوي او باور لري چې د نړۍ د هیوادونو له لورې د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو کې ځنډ هم د امریکا د لاسوهنې له امله دی. هغه زیاته کړه، موږ پوهیږو چې د رسمیت پیژندلو مخه چا نیولې ده، د امریکا پالیسۍ ده. په وروستي وخت کې چې هم وتله، هڅه یې وکړه چې له افغانستانه یې مادي او معنوي پانګه بهر کړي. د اسلامي امارت له سرپرستې کابینې څخه څه باندې یوه نیمه میاشت تېرېږي او له هغې ورځې راهیسې د نړۍ له لورې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو په برخه کې ډیپلوماتیکو هڅو لا تر اوسه کومه ملموسه پایله نه ده ورکړې. له تاسو ډېره زیاته مننه چې د دې ویډیو تر پایه راسره وئ. زموږ پخوانیو ویډیوګانو ته یو سر ووهئ او همدارنګه د راتلونکو ویډیوګانو لپاره مو یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. همدارنګه اوس هم تاسو بعضې کومنټونه زموږ په بېلابېلو ویډیوګانو باندې ګورئ. تاسو هم که غواړئ ستاسو نظرونه همداسې نشر شي، خپل نظر، انتقاد، پیشنهاد راسره په کومنټ کې شریک کړئ. موږ یې هم له لوستلو وروسته نشروو. تر بیا مو په لاس په ارام د خدای په امان.